A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear student, next topic atomizer. Atomizer sa toy. Atomizer ham zamun sara the Bernoulli equation pa base mani jold. Atomizer mun da spray chikam ko spray. De ta atomizer hoy. Da atomizer pa clear de atomizer de. Okay. No spray sang ki no diagram da gore. Zamun sara da zamun sara da barab chita su kam ine. Da bulb zamun sara disi press kigi ra press kigi disi na rubber pashanti. Au dalta ki da area se ghata da cross section area ghata da byam dalta aur kuti kadi da byam dalta ghata kadi da byam aur kuti kadi da byam khaur kuti kadi da au da ti da yo tube chi kam de da mun ga pas fluid ki dal nahi laga spray da spray no bas spray ki a 5 dal na fluid ki bahar chi kam zamun sara aga presko mangna presko chi kam zaga na da hai te da kara laga da zamun sara spray da disi na da zamun sara this is spray da نو په دې ځګي کې که تاسو خیال کړئ د سی هغه ګول غوندې کې شیز لګېدل دا پایپ ته ښکته تللی په دې ځګي کې هغه نری سوری او د سی کې هغه سپری بهر ته راوځي موږ چې داسې پریس کو ښکته پریس کو نو ایر بهر ته روانېږي او دا فلوئید پکې هم راوځي او بهر سپری کیږي دا ولې کېږي نو دې په نامې را ته ګورئ او دا خبرې ته ګورئ تاسو به اوس کلیر پوه شئ چې کله موږ دا شیز پریس کو دا سکو پریس کو نو زمونږ د دې ځګي په دلته ایر ده ایر په دې کې ایر ده دلته فلوئید ده دا خبر نوٹ کړئ دلته کې په دې ځګي کې زما سره ایر ده دلته کې زما سره فلوئید ده ٹھیک شو نو اوس ګورئ چې دا زه څنګه پریس کوم نو کراس سیکشنل ایریا مې دې ځګي کمه کړه نو ویلاسټي به سیوا کیږي چې ویلاسټي کراس سیکشنل ګوره دا ایکویشن اف کنټینیوټی نه دا خبره مونږ کوو کنه چې اے اس انورسلی پروپورشنل ټو وی دا د ایکویشن اف کنټینیوټی کانسپټ دا او د پی اس انورسلی پروپورشنل ټو وی دا د برنولی ایکویشن کانسپټ دا د ونه یوز کیږي دا ګوره کراس سیکشن یې دلته ما کومه کړه نو ویلاسټي په دې ځای کې ډیره شو نه دلته چې رااله نو ویلاسټي د دې ځای کې د دې ځای په نسبت ډیره ده ځکه د دې ځای نه زما سره ایر مالیکول را دې ځای کې تا ٹھیک شو اوس په دې ځای کې زما سره ایریا کراس سیکشن ایریا سیوا ده او دلته کې کراس سیکشن ایریا کما کړی ده نو چې کراس سیکشن ایریا دلته سیوا ده او دلته کې کما ده نو دا دی مطلب دا شو چې په دې ځای کې به سي سولې کمه چې کراس سیکشن ایریا د دې ریجن زما سره سیوا ده کراس سیکشن ایریا د دې ریجن زما سره کما ده د دې ریجن یاد او فصل د دې ځای کراس سیکشن ایریا کما ده نو چې کراس سیکشن ایریا کما ده نو ویلاسټي به سي ویلاسټي به سیوای د دې ځای کې ویلاسټي به سي ویلاسټي به کمه دا ایکویشن اف کنټینیوټی شو یا کراس سیکشن ایریا سیوا ده ویلاسټي کما ده کراس سیکشن ایریا کما شو ویلاسټي سیوا شو اوس چې ویلاسټي سیوا شو نو پریشر کم شو دلته پریشر کم شو په دې ځای کې پریشر څه شو کم شو نو ویلاسټي سیوا ده نو پریشر کم شو دلته کې پریشر کم شو او دلته کې زما سره پریشر ډیر زیات سیوا ده ولی ځکه چې دلته کې ویلاسټي کم ده نو پریشر دلته کې ډیر زیات سیوا ده دا ایکویشن اپ کنټینیو برنولی ایکویشن ده فلوئید خط په باکس کې دنه ده او ویسل کې دنه ده نو دلته او فلوئید ډیر سلو موشن ده چې سلو موشن کې ویلاسټي کم ده دلته کې په دې ځای کې یو دیس روان ده په تیز روان دیس او ویلاسټي ډیر زیات سیوا ولی ځکه چې کراس سیکشن ایریا کم ده نو ویلاسټي څه ده ډیر زیات سیوا ده نو دلته پریشر زما سره کم شو به ځګی کی او دلته کې پریشر سیوا ده نو دا های پریشر ریجن نه با دا فلوئید به دې ځګی نه روان شي او په دې پایپ کې بدل نه شي راشي او په دې پسې ګزي نو چې دې ځګی ته زما سره راځم شو نو په دې ځګی کې موږ کراس سیکشن ایریا سیوا کړی ده ځکه چې دا سیوا ده د دې ځګی په نسبت دلته موږ فلوئید جمع کو او ایر هم جمع کو بیا دلته کې اگین کراس سیکشن ایریا کما کړی ده نو ویلاسټي سیوا شو له بلی ځای کې چې ویلاسټي زما سره کراس سیکشن ایریا کما شو ویلاسټي زما سره سیوا شو نو پریشر زما سره کم شو نو دا های پریشر ریجن نه لو پریشر ریجن ته بیا زما سره فلوئید روان شو نو دا های پریشر نه لو پریشر ته لاړ ٹھیک شو دا دوه ایکویشن یوز کیږي نه په دې ځای کې یو نری غونډه کې سورې چې کوم دلته کې زما سره په دې سپری کې موجود دي دې ته موږ نوزل وایو او دا بهر چې په 30 فټ سره فلوئید روان کی دا قضیه ته جټ وای
نو دلته نو زنده او بهر زما سبجیکټ ته نو دا کتا سو خیال کړی دا دلته کی د سپری چې موږ وکړو نو دا به کپلو باندې د وګو په شان ښکاري او چې کله سپری کوو د ایر په شان د سپری کی دا به د ایر په شان د دې سیمنډ کی پلوټ خو د سیمنډ نه وای پلوټ خو رو د سی رواني خو د ایر په شان د دې سی کی کای ته ایر په شان دی نو دا ایر د پلوټ سره مکس شوی دی دلته د دې څنګه ایر ور روان دي د دې څنګه پلوټ ور روان دي او په دې څنګه کې ایر او پلوټ مکس دي او دې څنګه چې راول سي نو ایر په پلوټ کې موجود دی نو سپریش زما سره نو دا زما سره د برنولي ایکویشن په پرنسپل باندې زما سره دا جوړ دی چې فلاس چې څومره سیوا کیږي په وسه کې اقرب انت پرشر کمی نو دلته فلاس چې زما سره کم شو سیوا شو نو پرشر کم دی دلته پرشر سیوا شو نو دا پرشر د ډیفرنس ته وجینا ټول هر څو کیږي نو دا خبره برنولي کړی و چې دا پرشر د ډیفرنس ته وجینا دا خبرې زما سره کیږي نو دلته پرشر سیوا دی په دې ځای کې او دلته کې پرشر کم دی نو دلته د های پرشر نه لو پرشر ته دا فلوډ وخته او لاړ بهر ٹھیک شو نو دلته ما لیکلی دي چې اټومایزر از ا ډیوایس ویچ از یوزډ پر سپرینګ واټر یا سپری سپرینګ د لري کولی کوچا سره باندې پویږي نو دې تمنګا اټومایزر وایو د دې په بیس باندې دا سپری دا ټول شوز د دې په دې پرنسپل باندې زموږ سره جوړ دي د څه کار کې زموږ سره ٹھیک ده د دې نه نیکسټ موس ایروفایل ډیفاین کو چې ایروفایل څنګه کار کوي اوکے ٹھینک یو